دا لس احکاما کوم تخیی چی چه خیدی او چه بد دا یو خشه و خدا خدای احکامونا یو بد خبر هم لرلو احکامونو خلکو تا او خودل چی اغوی پا یولوی مشکل کیدی زکا دا اغوی دا گناهونو لکبلا با اغوی مرکیگی او دا خدای چه خبر جدا کیگی خو خ خبر داو چې خدای اوس هم د پسه او د نورو حیواناتو وینه مناله چې دا غوی گناهونه به پټ کړي په هماغه ورځ چې خدای لس احکام ورکړل په هماغه ورځ باندې موسی ته وویل چې د قربانۍ ځای جوړ کړي او هلته دې قرباني سوځوي آیا تاسو ګوري چې موسی خپل لاسونه دغه پسه پر خپو ایښودی دي او ټول خلک دغه پسه لور ته لاسونه وړي ځکه چې هغوی پر خدای او دغه بخنې باندې باور لري د هغوی ګناهونه پر هغه قربانې شوي پسه باندې شوي دي هغه قرباني به د دې خلکو ګناه پټه کړي او بیا به د هغه قربانۍ وسوځول شي هغه سوځول خلکو ته ښکاره کوي چې خدای د هغو ګناه سره څه کوي او دا یې هم ښکاره کړه چې هغوی وبخل خو د دې قربانۍ طریقه یوازې د خدای هغه څه چې تیاروي ښکاره کړي هغه قرباني به هر کال تکرارېدله خو هیڅکله دې قربانۍ هغوی ته بشپړ پاکوالی نه ورکاوه چې تر څو د خدای حضور ته پاک ورشي که هغوی کولی شوی چې خپل ځانونه په خپله پاک کړي نو نور قربانۍ ته ضرورت نه و او کولی شي تر ابده به پاک احساس د خدای حضور ته ورشي خو د هغې برعکس کار وشو هغوی چې اوس قرباني وکړه هغوی ته یې پخواني د کلونو کلونو ګناهونه رایاد کړل د پسه او میږې د قربانۍ وینه نشي کولی د هغوی ټول ګناهونه پاک کړي حیوانات د خدای په څیره کې نه دي راغلي د یو پسه ارزښت د انسان د ارزښت برابر نه دی د مثال په توګه تاسو نشئ کولی د ماشومانو د ساتیری موټر د اصلي موټر په بیه وپلورئ نو د پسه وینه هم نشي کولی د ګناه او د مرګ څخه څوک وژغوري نو یوې ښې قربانۍ ته اړتیا وه نو د حیواناتو قرباني نشي کولی چې پوره ګناه پاکه کړي دا د اصلي قرباني تصویر و چې هغوی د ګناه څخه خلاصولی شي